جیوسی شمالی وزیرستان په مشرۍ کې د اوتمانزو د مشرانو سره جرګه شوې. جرګه کې په سیمه کې د امن او امان برقرار ساتلو، دوه اړخیزه همانګۍ ته د ودې ورکولو او د اورپېښو ستونزو د هواري په اړه په مؤثره تجویزونو خبرې اترې شوې. د جنوبي وزیرستان سکاوټس کمانډر په وانا کې د لینډ ماینز د 15 متاثرینو سره ملاقات کړی. کمانډر د متاثرینو حوصله افزایي وکړه او د هر قسمه مشکلاتو په صورت کې متاثرینو ته د مکمل تعاون باور ورکړی. کمانډر چترال سکاوټس په مشرۍ کې د سیول انتظامیه او نورو ادارو ګډ امنیتي کانفرنس شوې. کانفرنس کې په چترال کې د عامو انتخاباتو لپاره د سیکیورټي پلان حتمی کولو لپاره په مؤثرو ګامونو غور کړی. د خیبر ضلع په سورډنډ او ملم جبه سیمو کې د فرنټیر کور نارت په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې د 1300 نه زیات مریضانو ته مفت طبي سهولتونه ورکړل شوي. د توی خال او کوړ قلا سیمو کې آرمی پبلک سکولونو کې طالب علمانو انتخاب لپاره د تیاری په امتحان کې د ټانک ڈی آئی خان او جنوبي وزیرستان ټول 415 طالب علمانو برخه اخیستې.